Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Granu katun ko zo Ismail tas tas tari mishwe ma. Aur roog bam ye, jod bam ye, aur awaz me kharab de, udaga jwan halat wa kiyat bam mudir kharawani. Katun ko de umalgiri wa dao, aur to lashpa bega paaye ki da malgiru yo bol sara gape shape aur zara ya dune la sakul ta zakul. Padhe ki yo dasi او نرمن سره پکې ناشته او شو چاله چې خدای پاک ډېر خسته आवाज ورکړي او دا आवाज سره سره دغه اخلاق هم ډېر خدي نو ضروری ګړم چې تاسو ته دا نرمن مو خیمه او صدام حسین صاحب ستوري مشي ډېر مهرباني ملک صاحب کتون گزار خپل ځان شریکا ز صدام حسین Pata su salam kabuman. Derkha. Katun ko Saddam Hussein sara nastiu. Saddam sanga juan sang rawande. Yeah, jadu juan chikam der khul rawande, der pamazur rawande. Bega ko der khesta khesta sandare nagme veli. Aao ji aao, bas bega pazan poidom na da margab da wajin na bas chesa bas ratla bas ve ma vikala me urdu shuru kro, kala me arabi shuru kro. زپی دوباره پخپلم نه پویدم چې ما څه شو غواړم غواړم دا ته تا کله پته ولګې چې تا نه دومره خستا واخ خدای فاکتور کړی یاره جی دا خو زه ور کوټی ما او سکول ته لعنت لما نو زما مشرور دی دا غزه ځان سره سکول ته بوتلم ما ته یو واس دی مزیدار دی ټول وړه راضی نه اتونو مقابله دا نو تم پکې راشه ها زه خو نت لما ور خو مې بس کرل رې بل کوچو له سکول کې بسنګ چلی او دا او دا له سکول دی بس تر ګورو لري نه جی نه نو مې لیدلې ها او جی بس بیا غ بوت لما نو نور وړوم نه تو نو وی ارور دې سویم کیو هغه شپګم کیو جی ها او جی او تاسو سمه تعلیم کړې ما چې ګم نه ماستر کړې او دې خبرې کیږي ول لس دل لس ها جی بالکل هم دک شان دي ها نو ال تاسو واکی شو نو ال ته چې ګم نه ما نه شروع کوه زما ارور چې ګم نه هغه لب پلا پینزون پیر روز ور بولا خا تم کو پینز ډیر شی ډیر شی بیا نو بس هغه غل غون تکرا پاسې دو مال جیب کې پنجو اچولا بس خل کو چولې دو کنه دا یو کس چې پیسې ور واچي یا دا نو خل کوم راشي بس پیسې ور واچي بس خل کر اتل را اتل چا چې سر وړو هغه را چول با بس دا جیب بیا له خو د کړو بیا به داسې بلی کمرې ته بوت لم نو اک زړه پنجو چې کم دی غمانه واپس واغسلا بیا به را روړ ډیر ډیر بیا میډیا کې غټو یار میڈیا کے خودی یار بالکل میڈیا کے خودی ہاں جی ہاں ہاں نور دا عمر تے کوئی نہیں دیکھ رہا سی او سب سے ہاں جی بیا لگے نہ پسو بس تا کو بڑے دے پیسے گٹی دیا ٹائم کے نہ منگ تم نہیں سکا منگ ہم داس کی ولگری سب پیسے می گٹی لی دیا ٹولی را رستے ویا مکوا آو کلا یو پنجے لے راکڑا نو هغه ماته ما ورته نوی لوټ خورا له کم اس کم راګه کنه هغه ټیم کې پنځه لوټ وا ها نو واتی په دې زړې باندې چې کم دی گزارو کا دا ټول پیسې را واغستې نو کور باندې بیا شکایت مې کایت کړو نه نه زه دا هغه ډیر زیات یې دم ما دې کور دوی کله دا سره پنځم نه راغله ما صحیح خا هغه د پاسو بیا سکو وخت نه کم نه ویلې دې یره جی میټریک مې بیا دې پاک سکول لیک کس کو نو سکول لیډ خپل سکول لیزمګه ما مردان ڈگری کالج نے او جی او ماستر نبی عبد الله خان نو کو پر سکول کې داس نظم مزم ویلو او دا ما خو ورته چې تا بنا تو نه ول تا خپل مو وي د سندر او ته څنګه را دي یاره جی نه تو مې وی یا کور کې مې وی اکثر ما مرګر ځان سره بہت لم کنه جی داس جمعه ته یا با چاندرا غوندولا نه کې مې مې وی ان خوځات به نظمونه ویل او جی نو بیا زه یو پر پلار را روان وم وړو کیو ما نو داس یو سونگ لگی دلو مزیدار شان اگی اتر زمان اس لتا دیو پیو کمی سونگو یاد دیر با یرا تیرا غم میرا غم کلگو ہے تیرا غم میرا غم اک جیسا سنا ہم دانوں کی ایک کہانی آجا لگ جا گلے دل جانی تیرا غم میرا غم
ik jaisa sanam dastara jun bane sandar ta ha ya no bas da gina bas ma ya ro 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 ya na kur da chirali da sandar da me we ya no bia zama morake chi kam da gana pui kana pu du bari na pui gi ma da we na ma ti da tasave ma te da da na yo type te na ma ti urdu gi we ya no bas bia aga charta gham lat lanu da ya ore da la sara da songa no ma te ya ganat khu sara da songa lagi da lo ha ji da bas be sa gir kudu ma ti ga ta gani shuru kudi ha ha ji ya da ge na pas bia us da ti jaat sta kana us mishta na us khu jaat sta shu kar alhamdulillah khu za ti kam de pa media ba ni ya da se pa social media za na na khu da si ve ma ka tun go gra da talent che kam mal da naste da de پګران تیار کړی چې موږ سره خبرې وکړي دغه ته موږ ډېر مینتونه کړی چې موږ سره خبرې وکړو خو دا به موږ ټایم نه راکو جامې دې تورې ولې اچولې جامې مې ځکه تورې اچولې یو خو سیزن ختمېږي نه چې د یخنۍ سیزن ختمېږي نه دا جامې خیال لري بیا به راته دا مزار کوي که نه چې تورې کپړې دي په ګرمۍ کې خو بیا نه شي اچولې بیا خلک لیونې دي نو په یخنۍ کې مځکه اچولې چې اخري سیزن دې بیا پته نه لګي چې یا به استعمال کوي یا نه او جی نو په دې وجه باندې تورې او بل خبره او بل مينو هم صدام حسین دی نو اخره کې حسین دی ها ها نو دا غي سره چې کوم دې د غم راځي مې وزار دی اهل تشی سره او جی صحیح صحیح ها دا را توه چې کالج او سکول کې سندره او یا داسې او جی ډېر مې ویل دي او جی بس داسې یو زمونږ یو یونیورسيټي چې کوم دې مشر دی ها نو 23 مارچ کوي ها اگر آتا بس کالونو کول کول یا لکه راشه 23 مارچ باندې پروگرام دی او دا چل دی او دا چل دی پروگرام له لاړه مې را ته په خوده یقینو کې 120 رنگونه را تکړو چې لاړه ماتي ګاړې در پس درو لګم دا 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 بس منغمه مغمه مې ویل خمه زیدا نه نه روم بیزل مره چې کړه ته سټیج ته لاړه ساسو احساسات یا په روم بیزل چې سټیج ته لاړه ډیر زیات شوق مې وو خو چې کم دی اخیرا کې چې زه سنگ سټیج ته ودرې دم او لاسونو پړکاش وا نو بیا مې چې کم دی خپو کې دم نو پی میرا پی دی مای خدای پاک اوس وکړه کنا کلمې بزان ویلی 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 نو کلک سکی نور نات می شروع کو اور هغه بس بیا بیا نغمه شروع کړل چې نغمه می شروع کړل خو چې کله نیمه ته اور رسیدم سره رومبنی چې ورخه جي اغه وخت ډیر سختیا بیا چې مېس کې لګي بیا سره ډیر سور کیا ها او جی نو بس بیا اوس کوم نغمه ویلو هغه می یو نغمه ویلو و د ټی وی باندې چلی دا ماشوم ډراما هغه ډیر خوري و यहाँ आया हूँ मैं नया नया अभी कोई भी नहीं है आशना ये जो लोग है मेरे सामने नहीं कोई बिन मैं नवा मगर इनसे रिश्ता लौका है न रहेंगे मुझसे कभी जुदा न रहेंगे मुझसे कभी जुदा मैं किसी वजूद का अक्स हूँ मैं किसी हयात का इनाम मेरी जिंदगी मैं रोशनी मैं सितारा सुबह उम्मीद का मैं सितारा सुबह उम्मीद का दावे वेलु जी हाँ बस بجوان کې داسې د نغمو سو واقعیات وی او زما کتون کې ډېر نه بور کو دا چې لسمنټ نو سیوا ویډیو خو کوم نه خجی نو صدا سی ویل ورته غواړي سر نغمه دي سوق ته وخت په سنگرانو کې سندرغاړو کې یاره په سندرغاړو کې چې کم نه د پښتو کرن خان وختیا کرن خان تر راتو کا تا او شکتون کو دل ورډر تر دونه مردي کرن خان تر زو کا ان دې کو تا داسې لکه دا هغه پښان دې ایکسپټ خو نشم ویل خیر ټرای وکړ یو زیم تورش پوی او ملگره مستا غم وی پا خوده می دی قسم وی یا پا خوده می دی قسم پا خوده می دی قسم وی یا پا خوده می دی قسم وی دا خو کرن خان شو لگر پر ترس کوا کنا خجی او راز چیخ پلخ پلکی ستی رکو دنیا تا ام شاتا ام گدا راز چیخ پلخ پلکی ستی رکو دنیا تا
hum shatam gadata hum shatam gadata namal garib jana nazma dira stab kami pa khude mi di kasam vi takar hua hai khair nan qadar tama ya khair nan qadar tama o qatl taraf qatl no goram bade vyak de sabar o qatl ya ik dam me zula narashu yam zulu khandima ya ik dam me zula narashu yam zulu khandima ik dam me zula narashu yam zulu khandima khatir chigran nivli dip shara vakat bal bal cha ka pige mera bal ko chikam de zo da راحت راحت پتلی ہر کا پکو ما اور گران تو ہے دور جانے کونر مجھ کو سکھاتے جاؤ جا رہے سبھی نقش مٹاتے جاؤ چلو رسمل ہی سہی مڑ کے مجھے توڑتے تعلق کو نباتے جاؤ ایو دغبل چکم دے پور دوبار چکم دے آگا آگا دیل جات پشو دو خونو میں نرازی جا تجھے ماپ کیا جا تجھے ماپ کیا دل کو توڑنے والے پیار کی راہ میں مجھ کو یوں چھوڑنے والے آگا جو وہ پاچھے ہوئے دے کمی ہو آگا سابری آگا طرح بنتا کو جد سابری ہاں طرح کا ہم جد سابری چی کم دے آگا طرح بنتا کو خوص میں داگا کڑ پرے ہی دے آگا تو ہے تا تو یاد دی پکے گا یاد رہا تو اس نے آگا دیر خوا آگا چلو مدینے چلے نا دا آگا نا ہو داگا والا رہا کہ یاد دیا عدنان سے منی اپڑا سیدھا لکھن تاکی ہاں آگا جی آگا تو ہے برد جولی مری یا محمد درس تیرے نہ جاؤں گا خالی برد جولی مری یا محمد درس تیرے نہ جاؤں گا خالی ڈھونڈتا تجھ کو دیکھا کیا سکھا یا نبی ہو گیا ہوں در پدر پھر رہا ہوں میں یہاں سے وہاں رہا ہوں گدیا نبی میرے دل کو دلاسا آیا ہوں دور سے ہوں ہو کے دعاسا کر دے کرم مجھ پہ نبی ذرا جب تلک تو جب تلک تو بنا دے نہ دل کی در سے تیرے نہ جاؤں گا خالی بر دیر خا کتن کو نو سوے دا سی اخی بس نور بس ہوا ہوا دا پورتو کی دا سی گران تر یار اس کو دا غرا تے چ سون گوا یا خود ما در سالور سون گوا یوزے نہ مالا گما ہے نہ مالا گما ہے اتا تم وقت ویلی ما گما ہے گما ما خ پکی بس لا کی نو خو کڑے کو پتا سی دی تیم مزے دار دے ما بس پوجوں پتا ستا سی نو ستا سی درتا یاد دی یار جی نور کو بس سوا کی درتا یاد در سر سر اخیرے وا کی وکما چ بتا کتن کی یار بیا بہ خیر بار بار انٹرویو کو مہربانی جی سر استا ڈیمانڈ خلق کو بیا بہ نور نور غزل یو یار زبر تے ہوئے مے پیر ز ور کوٹی ما ڈیر وان ما جمعات کی مست اتر دما ہاں نما نما کی چکم دے زم ور کوٹی مخ ما نما کی ڈیر ور کوٹی اتر دو نما ورتی دا سکار دی چترا شاتا شا خیال لی دی زم مخ کی جم زستان مشری ما باتی اوڑ مڑا بل کار کا اتر گدا کلتا بس زو غصہ کلا ما ور گدی چکل پس جدی شی ندی خونه بیرا کار ما یار چی دی سنگ پس جدی شو بس دی خپونه می داسې را کاغو ټیک شو دیم را کا تو درېدو چې کی سنگ دی سجدی راتلو نو ما ته پته نو ما چې دا ما شوم ولړ دی اپ زې مشر سړی ولړ
مای ور دې زل پرې دم نو چې څنګه مول داسې د خپل تلاش واچو او سوچ کم چیرې تا خپل سوره غټه شو یا وټه سه مړ راي کاګ چرای کم مشر سړیو نو داسې پر کو کې نس داسې اته ګورو غاری ګورو نو هغه زمال زندګی ډېر خپل واکې وا ها او جی صحیح ده کتون کو دې برا سره بیا هم دلته کې بار بار غواړو او درور هم خپل هم په میډیا کې